او چې کوم دا تنظیم دا به ډېر یو اهم رول ادا کوي په امن کې. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. څنګه تاسو ته معلومه ده چې په کورم کې د دوو فریقونو منځ کې شخړه ده، لنجا ده او جګړه ده. هغه په سلسله کې څه خلکو د شتګردو ظالمانو په بګن باندې هم لشکرکشي وکړله، لښکار وکړلو، څخه کې هغه په واجب باندې بګن به زور وسولو، بګن خلک شهیدان شولو، بګن کلی وسولو، بګن کې جماعتونه وسولو. بګن یو مظلوم ثابت شولو، بګن یقینا یتیم شولو. بګن د پاره اواز اوچتولو د پاره خلک ډیر کم شولو، ویل څه خلک تتر بتر شولو، خلک وترسیدلو، خلک متاثرین شولو، خونی ړانګ شولې، خلک یتیمون شولو. خو اوس شکر ده سټپ بای سټپ یو ځل بیا بګن ابدیږي، کامیابیږي، مضبوطیږي، په اتفاق کیږي. بلکې بګن اوس اټوله علاقه اوس بګن شوله، اهل سنت اټول بګن سره ودرېدلو. د دې په سلسله کې یو تنظیم هم جوړ شولو، صحابه د بګن د پاره بحالی کور کوي. څومره خلک متاثرین شوي دي هغه به راولي، بحالي کېږي به. څومره خلک ترسیدلي دي هغو سره به مرستې کوي، څومره خلک تتر بتر شوي دي هغه به راولي. نور کوم ترقیاتی کارونه دي انشاءالله هغه به کوي. ورسره امن راوستلو کې به یو ډېر اهم رول ادا کوي، څه امن به راولي. په دې لکه کې به دا تنظیم امن راولي. تنظیم چې کوم افتتاح ته خلک برادر ده انشاءالله هغه به سبا ته کېږي، په بګن کې به کېږي او سبا ته به انشاءالله افتتاح هم وي او خلک هم خلي. او د تنظیم چې کومه فاینل نما ده هغه هم انشاءالله سبا ته ورکولی کېږي. دغه تنظیم سره اټول اهل سنت ویلوړ دي، په اتفاق په اتحاد باندې ورسره دي. دا تنظیم انشاءالله کامیابیږي به. دا تنظیم به اټولې کورمې ته، یو بګن ته نه، اټولې کورمې ته به دا تنظیم امن راولي، د امن پیغام به جاري کوي، د امن دپاره به هلې ځلې کوي. او ټولو ته پکار ده چې دغه تنظیم سره د مرسته وکړي، ورسره ودرېږي، په اتفاق په اتحاد ورسره ودرېږي. دې نه علاوه بګن په حوالې باندې څه چېرته کې هم جرګې روانې دي، شیعه سني منځ کې کومې جرګې روانې دي. بګن خلک دا مطالبه کوي چې دا جرګې د په بګن باندې وکړلی شي او دغه جرګو کې د بګن خلک شامل کړلی شي، چې دغه جرګو کې د بګن خلک وي، بګن کسان وي، بګن مشران وي. نو انشاءالله العزیز د امن دپاره چې کومې هم جرګې روانې هغه به هم جاري وي، انشاءالله مسلسل به کېږي. علاقې کې به انشاءالله امن رسي، اتفاق اتحاد به رسي. او چې کوم دا تنظیم ده دا به ډېر یو اهم رول ادا کوي په امن کې.